سلام، بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو اوریدونکو، هیله لرم روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. تاسو ګرانو اوریدونکو څخه هیله کوم چې دغه کانال سبسکرایب کړئ او خپل ملګرو سره شریک کړئ ترڅو د نورو اوریدونکو تر غوږ ورسیږي. د دې کانال څخه واقعي داستانونه خپریږي. هر داستان چې تاسو ته اورول کیږي د یو افغان د ژوند رښتینې کیسه وي. د هر داستان نومونه ټول مستعار وي. په دې کانال کې هم په پښتو ژبه او هم په دري ژبه داستان خپریږي. تاسو ګرانو اوریدونکو څخه هیله کوم ما سره مرسته وکړئ د کانال په سبسکرایب کولو کې. دا کیسه له دې ځای څخه پیل کیږي. ماما مې سبب سو چې زه خرابه او حیاشه جنۍ سمه. نه پوهېږم د کوم ځای څخه شروع وکړم. نوم مې عافیه ده. موږ 5 خویندې یو. ښه ژوند مو درلودل. مور مې د کور څخه بهر کار کول. د ورځې په کور کې به نه وه او موږ مکتب ته تلو. د مکتب څخه چې رخصت کېدلو خپل نیا کره تلو. زما نیا کور زموږ کور ته نږدې وه. زه 6م صنف کې ومه چې زما یو ماما له ایران څخه راغی. زما دغه ماما پخوا کله چې زه کوچنۍ ومه ایران ته تللی و. ماما مې هم همدغه زموږ ښار کې یو دوکان جوړ کړل. زموږ ټول خویندې زما پر خالګان او ماماګان ډېر ګران وو. همدغه ماما مې ما سره ډېره مینه کول. زه یې غېږ کې نیولمه. زه نه پوهېدم چې ولې ما په غېږ کې نیسي. کله چې زه یې غېږ کې نیولمه زما د بدن ټول جای ته فشار ورکول. یوه شپه چې زه نیا کره مې ومه له خوبه پاڅېدم تشناب ته تلمه. زما ماما د حولي مخکې پر کټ پروت و او موبایل ته یې څه شی کتل. زه هم لاړمه ماما خواته مې او ورته مې وویل وی ماما فلم ګوري، زه هم غواړم وګورمه. اول کې ماما مې موبایل پټ کړل. ما ته یې وویل ځه څه شی نشته. ما هم خپل ځان کټ کې واچوه او ویل تر څو ونه ګورمه زه نه ځمه. ماما مې ما ته ویل نږدې شه. فلم مې ښکاره کړ. د سیکس فلم و. ما هېڅکله داسې فلم لیدلی نه و. تعجب مې وکړه. ماما مې راته ویل فلم ګورې؟ ما هم خپل سر وخوځاوه چې هو. ماما مې ما ته ویل نږدې شه. هم موبایل یې د روجایي لاندې کړل. لږ فلم مې چې وکتل ماما مې خپل لاس زما کمیس لاندې کړی و. زه هم نوی پیغله شوې ومه. ما ته هم خوند راکړ. دې وخت کې زما د نیا د ټوخي آواز راغی. ماما مې زر لاس یې لرې کړ او راته یې وویل ځه ځه چې مور مې ویښه شوه. زه هم په منډه کوټې ته لاړمه. سبا ماما ته مې ویل نن شپه بیا فلم ګورو؟ ماما مې ویل اوس ګورو صحیح ده. د مکتب څخه راغلمه. د شپې په انتظار کې ومه چې زر شپه سي. د شپې بیا لاړمه ماما ته مې. دا ځلې ماما مې چې فلم یې کته ما ته ویل کمیس دې وباسه. ما ته یې ویل چې چاته ونه وایې؟ ما ویل نه نه وایم، چاته غږ نه کوم. 4-5 شپې نیا کره مې ومه. هره شپه تلمه. 5مه ورځ د مکتب څخه لاړم خپل کور ته. مور مې کار درلوده. یو هفته زه نیا کره مې لاړمه نه. ماما مې زموږ کور ته راغی. زما مور ته یې ویل چې عافیه پسې راغلی یمه. مور مې یوازې ده. د عافیه لاړه شي او کار ورته وکړي. زما خالګان ټول کلي ته تللی وو. یو واده و کلي کې. مور مې ما ته ویل لاړ شه نیا ته دې. کله چې ماما سره مې لاړمه ماما مې ویل دومره ښه فلمونه مې راوړي ټولې ګورو نن شپه. چې شپه شوه ډوډۍ مې وخوړه. ماما مې نیا ته مې ویلې نن شپه تا کوي کوټې کې څملمه. نیا مې وویل چې کوټه کې ګرمي ده ولې بیرون نه څملې؟ ماما ویل بیرون میاشتې دي نه څملمه. د ماما جای مې په کوټه کې واچول. هغه کوټه تاکوي کې و. ماما مې د نیا په جوس کې د خوب ګولۍ اچولی و. کله چې نیا مې ډوډۍ وخوړه بالښت یې کش کړه سر لاندې ویل ډېر خوب مې راغلی او ویده شوه. زه او ماما مې لاړو لاندې کوټې ته. کله چې کوټې ته دننه شوم ماما ته مې وویل فلم واچوه. ماما مې
ماما مې پر ځمکه زه یې سملولمه. راته یې وویل فلم څه کوې؟ نن شپه څوک نشته، د فلم کار زه او ته کوو. اول کې یوازې لمس کولمه، کرار کرار وروسته هډوکی ونیو. ما ډېر درد درلود، ژړل به مې، خونریزي مې هم درلوده او ماما مې زه یې ډېر نازولمه او راته ویل چې 1 ساعت درد کوي بیا ښه کېږي. ما ته ډېرې پیسې راکړه. راته یې وویل سبا ته بازار ته بیایم، سره زر او جامې درته اخلم. ښه، خو زه یې حرام کړمه. وروسته له هغې څخه هر کله چې څوک به نه وو، ماما مې ما سره جنسي اړیکه نیول. زما یو تره په ترکیه کې ژوند کول. د هغه زوی د ترکیې څخه دیپورت شو. پلار مې زما د تره زوی ته یوه کوټه ورکړه او ورته یې وویل موږ سره ژوند وکړه. د تره زوی مې ډېر ښکلی او جذاب هلک و. د تره زوی مې زه یې ډېر ځورولمه. یوه ورځ ماما مې موږ کره راغی. کله چې زما د تره زوی یې ولیدل، زما مور ته یې ویلې چې خورې دغه هلک له کوره دې وشړه. مور مې ورته وویل زه څنګه دغه هلک وشړمه؟ بېګانه خو نه ده، زما د خاوند وراره ده. ماما مې او مور مې دواړه جنګ وکړل. ماما مې ویل چې یا لیورځی دې سړي له کوره او که نه سړی نور زموږ کره کور ته رانسې. څو ورځې وروسته زما د تره زوی خپل پلار ته ویلی و چې زما مشره خور ورته وکړي. خور مې نامزاده شوه. د تره زوی سره مې زما مینه وه د تره زوی سره. کله چې زما خور یې وکړه، زما خپل خور سره ضد شو او ځان سره مې قصد وکړ چې زه د تره زوی مې امتحان کومه. په واتساپ کې مې ورته مسج وکړه. اول کې مې ټوکې کول او هغه هم ټوکې کول. وروسته خبره مینې خبرې شوې. ما ورته مسج کې ولیکه چې ته زما خوښېدلې. ما غوښته چې زما خاوند شې، مګر قسمت دې صفیې سره و. هغه هم راته ویل ته ډېر شوخه یې، زما شوخه مسته جنۍ خوښېږي. خور دې ډېر تروشه ده. کرار کرار ډېرې بې پردې خبرې مو کول. یو ورځ چې صفیه د نیا کره تللې وه، د تره زوی مې ما ته مسج وکړه چې زما کوټې ته راشه. زه هم غلنۍ لاړمه. د تره زوی ته مې د کوټې چراغې ګل کړل تر څو بیرون څوک پوی نه شي. په تیاره کې زه یې غېږ کې ونیولمه او مینه کول یې شروع کړل. ما له هغې څخه وغوښتل چې جنسي اړیکه ونیسو. هغه هم ومنل. چې اړیکه خلاصه شوه، زما څخه پوښتنه وکړه چې ته خو پېغلتوب نه لرې، ولې؟ ما ورته ویل زما ملګری و، کله چې ما سره سکس یې وکړ نور زه یې خوشې کړمه، ما سره یې دوکه وکړه. دروغ مې ورته ویل. ما ورته ونه ویل چې زما ماما ما سره دغه کار کړی. وروسته له هغې څخه د تره زوی مې هم د فرصت څخه استفاده کول. څوک چې به نه وو ما سره جنسي اړیکې نیول. زما دویم خور پسې هم جرګه راغی. خور مې نامزاده شوه. د خور په واده کې زما د خور لیور زه یې خوښه کړې ومه. ما پسې هم جرګه راغی. مور ته مې ویل چې زما لیور ښه هلک ده، عافیه ورته ورکړه ارامه کېږي. مور مې زه یې ورکړمه. نامزاده شومه. کله چې نامزاده شومه خپل د بکارت پرده یا د پېغلتوب په فکر کې شومه. زما یوه خاله وه، ډېره ښه جنۍ وه. ما هغه خپل خاله ته ویلې چې خاله جانې نوید ماما مې څو ځلې ما سره جنسي اړیکه نیولی. اوس چې نامزاده شوی یمه خپل نامزاد ته د واده په شپه څه ووایمه؟ خاله مې له ډاره سترګې وتلې وو او راته یې وویل چې چاته څه ونه وایې، زه دغه مشکل حل کومه. زه یې یو قابلې ته بوتلمه او ټولې قیصې یې ورته وکړه. قابله ویله سمه ده، هر وخت چې واده دې تیاره شو 2 ورځې مخکې له واده ماته راشه. قابله ډېرې پیسې وغوښته. خاله مې ماما ته مې وویله بې غیرت بې ناموس هلک، تا ولې دغه کار کړی؟ ماما مې غلی و، پوهېدې چې سخت پښیمان ده. خاله مې ویل داسې قابله مې پیدا کړی، ډېرې پیسې غواړي. ماما مې ویل هر څومره پیسې غواړي زه برابر کومه ورته. کله چې واده مې نږدې شوه لاړمه، قابله راته وګنډه. واده شپه تېره شوه. خاوند مې پوی نه شو.
زه د واده په شپه ډېره ډارېدمه مګر په خیر تېر شو. ترجمې هم تېره سوه. مور مې زه یې په اوومه وغوښتلمه. ما سره خاوند مې د لیوره ښځې مې اندرایندې مې خواښې مې هم راغلي وو. مور کره مې کله چې شپې ډوډۍ وخوړل شو اندرایندې مې لیوره ښځې مې او خاوند مې ټول لاړل. زه مور کره مې پاتې شومه. خاوند مې خپل مور ته ویل مورې ته هم پاتې شه افې سره سبا تا پسې درځم. خواښې مې هم پاتې شوه. سبا سهار چې کله چای وڅښل سو مور مې بازار ته لاړه د ګندنې پسې چې غرمې ته اشک پخول. خور مې هم د غرمې تیاری نیوه. زما د تره زوی تاکو ته کته سو. زه هم ورپسې کته شومه. دلته زما د خواښې پام هم شوی چې ولې افیه خپل اوښې پسې تاکو ته کته شو. کله چې زه او اوښی مې په تاکو کې غېږ په غېږ شو اوښی مې راته وویل ډېر درپسې خفه شوی وم او زه یې ښکلولمه. په دې وخت کې چې زه او اوښی مې لکه مار یو تر بل تاو شوي وو خواښه مې راغله او راباندې چیغې ووهه چې هی فایشې ما له اوله څخه پر تا شک کړی وو چې ته یوه خرابه جنه یې او حمله یې وکړه. خور مې هم تاکوي ته راغله. زما د خواښې اواز ډېر جګ وو. خپل زوی ته یې زنګ وواهه چې راشه تراوسه شپږم ورځې ده بیا وخت د بل کس پښو لاندې ویده سوې ده. تر څو زوی یې راتلل خواښې مې زه یې په تیږه لوټه چبلکه وهلمه. مور مې راغله. خاوند مې هم راغی او د حوزې څخه پولیس یې هم راوستل. زموږ خبره محکمې ته ورسېده. خاوند مې محکمه کې ماته طلاق راکړل او د واده ټول مصرف یې زما د مور څخه بېرته واخیستل او خور مې هم راسره دښمنه سوه. خور مې هم د تره زوی څخه مې جدا سو. خور مې ویله چې نامزاد مې ما سره خیانت وکړه زه ورسره واده نه کومه. د تره زوی مې هر څومره صفیې ته ویل چې زما ګناه نه ده افیه خپله غوښتله مګر خور مې د تره زوی مې له کوره وویسته. دغه ټول بدبختي زما د ماما د وجې څخه ده. نن چې زما ژوند تباه شو وجه یې ماما مې ده. د خور ژوند مې هم تباه سو. نن زما خور زما څخه دومره کرکه کوي چې زما کوټې ته نه راځي. حق هم لري. زه ملامته نه یمه. زه نه پوهېدم کوچنۍ ومه. فکر مې کول ټول یو ساعتېري ده خو اوس سخته پښېمانه یمه. خپل د ماما څخه کرکه کومه. زه له ټولو مورګانو څخه هیله کوم چې خپل لورګانې ته متوجه اوسئ. پر هېڅ چا باور ونه کړئ. آل خپل ورور باندې هم. زما د ژوند کیسه ټول اوریدونکو ته د عبرت څخه ډکه کیسه ده. مننه کوم د ټولو اوریدونکو څخه چې زما داستان یې تر پایه پورې واورېدل. د کیسې پایله: ګرانه اوریدونکو کانال ځان سره سبسکرایب کړئ دوستانو سره شریک کړئ. تر بل داستان تاسې په مهربان رب سپارم. الله په امان. ښه او بریالي اوسئ.